د حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه تجارت ذریع آمدن سورس اف انکم چې څه ته ویل کېږي اسو قسمو یو خو دا و چې کوم د بدر صحابه کرام د هغې لپاره وظیفې مقرر شوې 500 درهمه هغه وظیفه به ورته راتله پته لګي د علما کرامو دا وظایف دا د حکومت وقت کار دی خو چې داسې وظیفه نه چې په هغې کې بیان هم د هغې لکه څنګه چې په سعودي او په دوبۍ او په عراق او په شام کې دي چې کوم بیان هغوی غواړي هغه به کوي نو چې هغوی څومره سره هم کوي دوی پکې حق خبره نشي کولی ځکه زموږ علما دیوبند په دا خبره کوله چې موږ د حکومت وقت نه وظیفې نه دویم دې وکې اعتباري کوله دغه شانتې ځمکه وه پای کې به غنم کرل یا چرسه به کرل او به کرل او به خرڅول دا دریم سورس اف انکم شو دریم سورس اف انکم دا مقام جرف یو ځای دی هغه ځای کې ځمکه وه هغې په مشارکت ورکړې وه یا مزاربت ورته ووایي چې ځمکه د یو کس وي کار پکې بل کس کوي هغې په داسې ورکړې وه دا دویم انکم شو دریم او څلورم چې د دې د کاروبار هغه اصل تجارت و دا چونکې مکې نه تاجر و دوی به تجارت کو او تجارت په تجارت کې د دې خپل اصول نفع به دوی مختصر ساتله لکه ډېر غټ مارجن مې نه ساته لږ مارجن به ساته او ویل به وي هوښیار تاجر هغه دی چې لږه نفع ساتي نو اشي به زیات خرڅېږي و چې سمه ډېره مارجن شي بیا څوک وهلي نه وایي دا لږه لږه ډېرېږي او دا ډېره چې خرڅېږي نه څه به کوې ورسره دا کاروباري اصول و چې په لږ لږ مارجن سره به هغه کاروبار چلو دویم ذخیره اندوزي به یې نه کوله نن یو شی په 10 روپۍ کې نفع کې خرڅېږي او سبا په 20 روپۍ خرڅېږي نن 10 روپۍ نفع به یې واره کوله 10 روپۍ به واشه وجه څه وه د هغوی د الله تعالی په ذات یقین چې سبا به الله تعالی رزق راکوي بل تجارت مقصد څه دی عموما زمونږ د ټولو ذهن کې دا د تجارت مقصد دی پیسې ډېرې وګټه او مغربي تهذیب دا مقصد جوړ کړی دی چې پیسې ډېرې وګټه حالانکه د تجارت مقصد چې کوم دی د خلق الله خدمت دی د الله تعالی د مخلوق خدمت او د الله تعالی د مخلوق اعانت د اسانتیا ده دا دوه مقاصد په تجارت کې وي نو تجارت برکت والا وي کله چې تجارت کې صرف پیسې مقصد وي نو هغه تجارت نقصان دی وي بلکې بے برکت شاندي وي پیسې په یو طرف راځي او په بل طرف ځي وجه دا ده چې تجارت کې زموږ نیتونه صحیح نه دي تجارت کې موږ صحیح نیت نه لري کړی چې د خلق الله خدمت وشي د الله تعالی د مخلوق مدد وشي د هغې سره اعانت وشي د هغې سره خیرخواهي وشي دا زموږ مقاصد نه دي پاتې شوي بلکې تجارت کې زموږ مقصد څه وي نفع او اوس د الله پاک معافي وفرمایي نوجوان الک په دې نه پوهېږي چې د پیسې ګټلو طریقه سره زه د حلال طریقې سره ګټم که د حرام طریقې سره ګټم څومره آنلاین شیزونه دي چې حرام دي کرنسیانې دي مختلف هغه مختلف گیمز دي مختلف هغې پیسې ګټي دا سوچ او فکر پرې نه کوي چې لکه دا حلال دی که حرام دی او دا د مغربي تهذیب سوچ دی اسلامي سوچ دا نه دی خو دې نه یو بله خبره پته ولګېده د حضرت عبدالرحمن بن عوف نو سورس اف انکم څه څلور دا څلور سورس اف انکمز د دوی وو پته لګي مسلمان دی یو ځای په پیسو مې انحصار نه کوي مختلف ذرایع د پیسو استعمال کی مختلف ذرایعونه د پیسې وګټي او چې کله وګټي بیا به فرمایل څه عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه به همیشه د خپل مال اکثر حصہ د په دین اسلام خدمت کې لګوله چېرته غلامان ازادولو لپاره چېرته د جوماتونو جوړولو لپاره چېرته د یو شي جوړولو چېرته د بل شي جوړولو لپاره